بعد سبايا وسمداني تا سلام فالله بندگران قریشی تا سلام قریشی تا سلام هم کچرت تابداریو کی د خواہشاتو د دوی من بعد ما جاءک من العلم رستو د دینا چراشی تا علم وحدر تراشی انک اذا لمن الظالمین بے شکت بیاد بے انصاف خلق نشی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. صدق الله العظيم. سورة بقرہ دویم سپارہ آیات نمبر 145. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ دے آیات مبارک کے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا د یہود د کفر عناد او مخالفت خبر ورکی چې کچره پیغمبر علیہ السلام ہر قسمه دلیل او نشانی دوی ته پیش کی پدې خبره چې بیت الله ته مخ کول دا صرف د الله پاک په حکم باندې دي او دې کې هیڅ قسمه نفسانی خواهش یا قومی تعصب نشتا. بیا هم دوی د نبی علیہ السلام د خبر اتباع نکي او خپل قبله ته مخ کول چې د دوی یو خواهش ګرځېدلې دي نه پرېږدي. خپل قبله ته خو مخ پرېښودل پرېږده چې د دوی دا کوشش دی چې دوی تا او ستا مرګري د حق قبله بیت الله نه واپس واړی په دې مجبور کی چې بیت المقدس ته مخ کی. اگر چې دوی دا کار نشي کولی ځکه چې ته د الله د حکم تابع او د الله د طرف نه د بیت الله طرف ته مخ ګرځولو باندې قطعی وحی او علم تا تراغلی دی نو د قطعی حکم دراتلو نه رستو ستا غوندې د اوچتې درجې پیغمبر د پاره دا ناممکنه ده چې ته د خدای حکم پرېږدې او د دوی د خواهشاتو تابعداري وکړې. نو د دوی د قبلې تابعداري نشي کېدی او د دوی په خپلو کې بعضې د قبلې تابعداري نه کوي. چا ځان د پاره په خپل خواهش یوه قبله مقرر کا او چا بله. مثلا یهودو بیت المقدس قبله ځان له مقرر کړې ده. نصاراو د بیت المقدس مشرقی طرف مقرر کړی دی
نو چې کله د دوی په خپلو کې موافقت نشي کېدی نو د مسلمانانو نه د موافقت توقع کول بېوقوفتیا د دوی ده. د وحی او قطعی حکم راتلو نه پس د دې خبرې تصور نشي کېدی، دا ناممکنه ده چې ته د دوی تابعداري وکړې. فرض کا کچرتا د دوی د خواهشاتو تابعداري وکړله، تا ته وحی راغلی ده او دی نه پس د دوی د خواهشاتو تابعداري وکړه، یقینا ته به بیا د بې انصافو نه شمېرلی کېږي او ستا بې انصافه کېدل او ظالم کېدل ناممکن دي، ځکه چې ته معصوم پیغمبر یې. نو د دې وجې نه دا ناممکنه ده چې ته د دوی د قبلې تابعداري وکړي. ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب، او کچره ته راتګو کې الذین اغ خلقو ته اوتوا الکتاب چې کتاب ورته ورکړی شوی دی، کچره ته راتګو کې هغه خلقو ته چې کتاب ورته ورکړی شوی دی بکل آیت، په هر قسم دلیل سره، ما تبعو قبلتک، نو دوی به ستا د قبلې تابعداري ونه کي. وما انت بتابع قبلتهم، او نه یې ته تابعداري کوونکې د قبلې د دوی. وما انت بتابع، نه یې ته تابعداري کوونکې قبلتهم د دوی د قبلې. وما بعضهم بتابع قبلة بعض، او ندی دا اهل کتاب بعضی د دوی تابعداري کوونکې د قبلې د بعضې. یهود د نسوارو د قبلې تابعداري نه کوي، نسوارا د یهودو د قبلې تابعداري نه کوي. ولئن اتبعت اهواءهم، او کچره ته تابعداري وکړې د خواهشاتو د دوی. د یهودو خواهش دار چې بیت المقدس ته مخ کا، دیتے خواهش ہوئی بیت المقدس طرف ته د منځ په حالت کې مخ کول، الله د یهودو خواهش ورته ویل. حال دار چې بیت المقدس ته د دوی مخ کول د دوی په شریعت کې یو شرعي حکم و، خو په شریعت محمدی کې منسوخ شو. انسانی طبیعت داسې دی چې دی په یو شرعي حکم باندې عمل کوي تر دې چې د وخت تېرېدو سره دا یو طبیعي خواهش او مذهبي روایت جوړ شي. بیا چې کله د الله د طرف نه د هغې خلاف حکم راشي نو د ده دپاره زوړ حکم پرېښودل او په نوي حکم عمل انتهایی مشکل شي. نو په دې وخت کې په زوړ حکم عمل کول او د نوي حکم نه راګردانی کول یقیناً چې خدا پرستی نه ده بلکې خواهش پرستی ده. او همدغه وجه ده چې په شریعت محمدی کې په منسوخ شوي احکامو باندې عمل نشي کېدی. په شرعي احکامو کې د خدای پاک د طرف نه د نسخ او د تبدیل همدغه فایده ده چې د خدا پرست او خواهش پرست په منځ کې فرق راشي. ولئن اتبعت اهواءهم، کچره ته تابعداریو کې د خواهشاتو د دوی من بعد ما جاءك من العلم، رستو د دین چې تا ته علم راغی، انک اذا لمن الظالمین، بشک ته به دغه وخت کې د بې انصافو نشي.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين اغا خلق آتيناهم الكتاب چه منگ ورت کتاب ورکڑی دے یعرفونه اوی پی جنی دے پیغمبر علیہ السلام لرا کما یعرفون ابناءهم لکه سرنگی چی دوی پی جنی خپل زامن. دا پیغمبر علیہ السلام دا خواہشو چی دا مسلمانانو قبلہ که دا اہل کتاب دویت امنی او نور خلق تا دا شک شبیب اچولو کوشش نکی نو دا بزما دا نبوت او دا رسالت دا حقانیت یو دلیل شی دا خلق پڑھ کے بس شک شبہ پاتی نشی. نو اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی چی اہل کتاب تا خپی جنی ستا دا نسب قبیلے دا پیدائش زے دا اسیدو زے دا شکل صورت دا کل اوصاف و احوال و نخو خبردار دی پدی پوئی گی چی تا پا حق پیغمبرے دا سی پی جنی لکا خپل زامن چی پی جنی چی لیدلو سرے بغیر دا سوچ فکرنا بغیر دا تردد نہ پیجنی چی دا مزوی دی. خدا خبر باز ظاہری او باز سرد پوئی پٹئی نہ پدے خبر پٹولو باندے اسم نکی گی حق خبر او مغدا چی دستا دا رب دا طرف نرا. الذين آتيناهم الكتاب اغا خلق آتيناهم الكتاب چه منگ ورت کتاب ورکڑی دی اہل کتاب دی یعرفونه اغوی پیجنی دی پیغمبر علیہ السلام لرا کما یعرفون ابناءهم لکه سرنگ چدوی پیجنی خپل زامن. دلتا سوال دارے کہ اللہ پاک دا سے فرمائی چی دوی پیجنی پیغمبر سنگ چی خپل زامن پیجنی نو دا سے اللہ ولی ونویل چی دوی دا پیغمبر دا سے پیجنی لکا سنگ چی خپل زان پیجنی دا سے ولی نوی. دا دے سوال جواب دارے کہ د خپل ځان په باره کې دومره علم بنده ته نه وي څومره چې د خپل بچي په باره کې وي. لکه انسان ته د خپل بچپن هغه ابتدایي ورځې هغه نه دي یادې. یو انسان ته دا نه دي یادې چې زه پیدا شوم او زما عمر سرکلی وشو زما دا کار وشو هغه وشو دا څیزونه چاته نه دي یاده. او د خپل زوی پیدا کېدل هغه اوما حقیقه وغیرہ هغه ټول حالات معلوم دي د ځان وته نه دي معلوم. سړی چې بے ہوش شي خپل حال وته نه معلوم او کزوی بے ہوش شنو دی وته ګوري دغه مزوی دی او نه جوړه خدای دې جوړ کی نو ځان بنده دومره نه پیژني لکه زوی چې سونه پیژني. یعرفونه کما یعرفون ابناءهم دوی پیجنی دا پیغمبر علیہ السلام لکه سرنگی چی دوی پیجنی خپل زامن. بیا داسې ولی نوی چی دوی دا پیغمبر علیہ السلام داسې پیجنی لکه خپل پلار چی پیجنی. دا پیغمبر علیہ السلام دا معرفت تشبیح دا خپل پلارس دا معرفت سره ولی ورنکللا چې دوی داسې پیغمبر پیجنی لکه خپل پلار چی پیجنی. دا دې سوالم جواب دارے چې پلار ته د زوی معرفت او پیجنګلو زیاته حاصلې
په نسبت د زوی پلار ته. زوی ته دا پته نه لګیږي د دنیا کې نو موجود او پلار موجودو. پلار پیدا شو، زلمی شو، واده یې وکړ، د واده نه پس دا زوی پیدا شو، تر دغه ورځې پورې خو دې زوی ته د پلار دا هېڅ حال هم نه دی معلوم. بیا وروسته چې پلار یې وپېژنو بابا بابا ویلې ورته شروع کړو، دغه ورځ هم دته پوره نه دي یادې. او زوی چې پیدا شو نو د پیدایش نه تر اخره پورې پلار ته معلوم دی. نو داسې الله نه فرمایي چې یعرفونه کما یعرفون آباءهم، نو د پلار سره تشبیه ورنکړه. نو د تشبیه خلاصه دا شو چې یهودو ته د پیغمبر علیه السلام رسالت او نبوت په حیثیت باندې پیژنګلو د خپل ځان نه، د خپل پلارانو نه، د خپل زامنو نه زیاته حاصله ده. سره د دې د پیغمبر علیه السلام د نبوت نه انکار کوي، نو دوی سره د پوهې حق پټي، دیده دانستا حق پټي. خو د دوی په دې چلونو باندې هیڅ هم نه کېږي. نو پیغمبر علیه السلام ته تسلی شوله چې حق همغه دی چې ستا د رب د طرف نه دی. ته د دوی د پراپیګنډې د وجې نه په شک کې کېږه ما، فلا تکونن من الممترین، پس مه کېږه ته د شک کوونکو نه. نو پیغمبر علیه السلام خو شک نه کوي. پیغمبر علیہ السلام شک کون کے نہ دے، امت تا او روانه مقصد دا کہ تاسو پا شک کے مکے گئے دا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت پبارکی. الذین آتیناہم الکتابا، اغا خلق چی منگ ورطا کتاب ورکڑی دی، یعرفونہو اغوی پیجنی دے پیغمبر علیہ السلام لرا کما یعرفون ابناءهم، لکا سرنگی چی دوی پیجنی خپل زامن. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ، بے شک یو ڈل دے کتابیانونا، لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، حق پٹئی، وَهُمْ يَعْلَمُونَ دوی پوئیگی. الْحَقُّ مِن رَبِّكَ، حق واضح دستاد رب دا طرفنا، فلا تکونن من الممترین، پس مکی گت دا شک انکنا. اے دا قرآن مخاطب تر قیامت پورے تو دا قرآن پا بارک و دا پیغمبر علیہ السلام پا بارک شک ان کے مجوڑے گا. وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، دے کے دا قبلے دا بدلے دلو حکمت اللہ پاک بیانی. دا اللہ پاک یو عادت پدی جاری دے کہ دا ہر چا دا پار یو قبلہ مقرر دا، کہ دا عبادت پا وقت کے اگے طرف تا مخکی. دا حضرت ابراہیم علیہ السلام پا شریعت کے قبلہ خانہ کعبہ وا. دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا شریعت کی قبلہ بیت المقدس وا. نو شریعت محمدیہ ہم یو مستقل شریعت او دین دے، دا دی دا پارا ہم یو خاص قبلہ مقرر کول پکارو، او دا مقرر کول دا اللہ پا حکم باندے بکیدل. زکا کہ یو طرف ہم بذات خود قبلہ ندا، بیت اللہ یا بیت المقدس پخپلا قبلہ ندا، بلکہ اللہ قبلہ کرے دا. نو چے اللہ کم طرف قبلہ جوڑا کی بس امغا قبلہ وی. نو اللہ ستاسو دا پارا قبلہ مقرر کا. نو اے مسلمانانو، تاسو نور دا قبلی پا حق لا زیاد بحث و مباحث پریک دے، او اصل مقصد نیک کارون کولی. نو دا اصل مقصد نیکو طرف تا پتلوار ورشا، فاستبقوا الخیرات، نیکے کارونو تا پتلوار واندے ورشا.
قبله بذات خود مقصود نه ده بلکې دا د عبادت د ادا کولو یو ذریعه ده او اصل مقصد د الله حکم منل دی. نو چې د الله حکم کم طرف ته د مخ کولو راشي هم په هغې باندې عمل وکړه. بیا په دې بحثونو جګړو کې وخت مه ضایع کوه. ډېرې داسې خبرې دي چې په دنیا کې په بحث باندې نه فیصله کېږي او اصل حقیقت به په آخرت کې ښکاره کېږي او ورځ د آخرت حقه ده. الله پاک به په آخرت کې ټول مخلوق ځان ته حاضروي چې د دنیا په کومه حصه او کم ګټ کې څوک اوسېږي الله پاک به په آخرت کې حاضر کی او چا چې د الله په حکم کم طرف ته عبادت کړی وي الله پاک به د هغې ثواب ورکوي او چا چې د الله حکم نه غیر د خپل نفس او خواهش مطابق بله طریقه اختیار کړي هغه به د عبادت د ثواب نه محروم وي بلکې د الله د حکم په مخالفت باندې به ورته عذاب ورکیږي. او الله په دې قادر دی چې د دنیا د ګټ ګټ نه خلق راجمع کړي ځان ته پیش کړي. ولکل وجهة د هر چا د پاره یو طرف یعنی قبله وی هو مولیها چې دې مخ کون کې وي دغه قبله ته. فاستبقوا الخيرات پس تلوارو کې د نیکو کارونو ته جلتیو کې د نیکو طرف ته. اینما تکونو یأتی بکم الله اینما تکونو هر ځای کې چې تاسو یأتی بکم الله الله برا ولی تاسو جميعا ټول د دنیا په هر حصہ کې چې هر زمانه کې چې نو د قیامت پر ورځ باندې الله خپل ځان ته پیش کی. اینما تکونو ہر ځای کې چې تاسو یأتی بکم الله الله برا جمع کی تاسو را به ولی تاسو جميعا ټول. ان الله بشک الله پاک علی کل شیء قدیر په هر شی باندې قادر دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام او د هر ځای نه چې اوځې ته ومن حيث خرجت د هر ځای نه چې اوځې ته سفر د پاره فول وجهك شطر المسجد الحرام پس وګرځه مخ مبارک خپل طرف د مسجد الحرام ته. وانه للحق من ربك او بشکا دا حکم حق دی ستا د رب د طرفنا. وما الله ندی الله پاک بغافل نا خبر عما دا اغسنا تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام او د هر ځای نه چې اوځې فول وجهك پس واړوه مخ خپل شطر المسجد الحرام طرف د مسجد الحرام ته. وحيث ما كنتم او هر ځای کې چې تاسو فولوا وجوهكم نو تاسو وګرځوئ خپل مخونه شطره طرف د مسجد الحرام ته. لئلا يكون للناس دې د پاره چې پاتې نشي د خلکو د پاره علیکم پتاسو باندې حجت سدلیل الا الذين ظلموا منهم مگر هغه خلک چې د دوی نه ظالمان دي. فلا تخشوهم پس مه یریږئ د دوی نه واخشوني او ما نه ویریږئ. ولأتم نعمتي علیکم بل دې د پاره چې پوره کم پتاسو باندې نعمتي خپل نعمت. ولأتم نعمتي علیکم دې د پاره چې پوره کم خپل نعمت پتاسو. ولعلکم تهتدون دې د پاره چې تاسو په هدایت شئ. د قبله د بدلیدلو نور حکمتونه دې کې بیانېږي او د تمهید په طور باندې د قبله د بدلیدو دا حکم مکرر بار بار ذکر کیږي. وسره د تحویل د قبله حکم عام مسلمانانو ته کیږي.
او بیا بیت الله طرف ته د مخ اړولو حکمت ذکر کیږي. په تورات کې ذکر وو چې د حضرت ابراهیم علیه السلام قبله خانه کعبه ده او د نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم قبله دو قبله وي، دی به ذو قبلتین وي، نبی القبلتین وي. په تورات کې دي چې د ابراهیم علیه السلام قبله بیت الله او نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم با نبی القبلتین، هغه پیغمبر چې د دوو قبلو خاوند دی. سو وخت پورې به بیت الله ته بیت المقدس ته مونځ کوي او بیا به بیت الله طرف ته مخ کوي. نو کچر نبی علیہ السلام تا د بیت الله طرف ته د مخ اړولو حکم نه وی راغلی، نو یهودو به دا الزام خامخا لګو چې زمونږ په کتابونو کې د نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم علامه دا ښودلې شوې ده چې دی به د بیت المقدس طرف ته د مخ کولو نه پس بیت الله طرف ته مخ اړي. حال دا دی چې دی پیغمبر خو بیت الله ته مخ نه که، صرف بیت المقدس حکم پاتے وی او بیت اللہ طرف تا حکم نوی راغلی، دی بوئی چه پا تورات کی دا سی او دی خواغا سے نرے. مشرکانو دا مکی با داویل چه دا نبی دا ملت ابراہیمی دعوام کئی او بیت اللہ طرف تا مون نکی، حالانکہ بیت اللہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام قبل را. نو چه بیت اللہ تا دا مخکول حکم راغی نو دا دوارو اعتراض و الزام ختم شو. البته چې کوم بے انصاف خلق دی او اسی بے صدا حق مقابله کوي، هغوی به اوسم سناس الزامونه لګي. مثلا قریش به وایي چې دی پیغمبر ته اوس زمن د قبله حقانیت معلوم شو، اوسې زمن قبله خوښه کړه او داسې په مزه مزه به دی زمن نور حکمونه اومني. او یهود به وایي چې اولی زمان قبله حق و منلا، خورست بیا د حسد و نفسانیت په وجه خپل رای پری خودلا. نو دا داسې بے انصاف و د پروپیگنډې هیڅ پروا مه کوه، د دوی د پروپیگنډو په وجه د خدای حکمونه مه پرېږدئ، ځکه د پروپیگنډې زور څه لږ وخته پورې وي او بیا په خپله ختم شي. ما نه ویریږئ، زما په حکمونو باندې پورا استقامت سره عمل کوئ. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، ده هر زینه چې اوزت سفر تا پس اگرزو مخپل دی طرف تا مسجد الحرام طرف تا. وانه للحق، بیشک چې دا حکم حق دی من ربک استاد رب دا طرفنا. وما الله، او نه الله پاک بغافل انا خبر عما دا اغسن تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ. ومن حيث خرجت، دا هر زینه چې اوزیت فول وجهك شطر المسجد الحرام، نو واړه و مخ دی په طرف د مسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم، او کم ځای کې چې تاسو نو واړوئ مخونه خپل شطره په طرف د مسجد الحرام. لئلا يكون للناس عليكم حجة، دے دا پارا چه پات نشی دا خلقو دا پارا پتاسو باندے سے دلیل. الا الذین ظلموا، مگر اغا کسان چه بے انصاف دی. فلا تخشوهم، پس میرے گے تاسو دا دوینا. واخشونی، او یرے گے زمانا. ولئتم نعمتی علیکم، دے دا پارا چه پورا کم نعمت خپل پتاسو باندے. ولعلکم تهتدون، او دې د پاره چې تاسو په هدایت باندې شئ. ولأتم نعمتي علیکم، دا بل حکمت د قبله د بدلیدو دی. الله فرمای چې بیت الله ته د مخ اړولو حکم دې د پاره ما وکړ چې زه په تاسو باندې خپل نعمت پورا کم، چې په مانځه کې د ټولو نه افضل او اعلی عبادت چې دا مونځ دی، په دې مانځه کې تاسو توجه افضل قبله ته راشي.
نو دا بهترین طرف ته د مخ اړوما چې ستاسو مخ بهترین طرف ته راشي. او بل دې د پاره چې د دې طرف کم انوار او برکات دي ستاسو منځونو کې دغه برکتونه راشي، منځ دې برکتی شي، نو ستا د دین پورواله براشي. ولی اتم نعمتي علیکم، دې د پاره چې زه پوره کم خپل نعمت په تاسو باندې. افضل ترین قبله ته مې دل مخ واړو چې د دې قبله انوار او برکات ستا په مانځ کې راشي، منځ به ډېر بهترین شي، ما ته به ډېر نږدې شي. ولعلکم تهتدون، بل دې د پاره چې تاسو په هدایت باندې شئ. دا د قبله د بدلیدو بل حکمت دی. نور امتونه د دې قبله د برکاتو نه محروم او ستاسو دې مقام ته رسیدي نشي. دې کې مسجد الحرام ته د مخ اړولو حکم 3 ځله مکرر ذکر شو. فول وجهک، په قرآن شریف کې بے فائدې تکرار نکېږي. عام کلامونو کې هم بغیر د فائدې نه تکرار د کلام خرابي ګڼل شي. نو په دې مقام کې د دې تکرار څه فائدہ ده؟ نو فائدې عالمانو ویلي دي. اول دا چې د قبله تحویل په شریعت کې اولنې داسې حکم وو چې په دې کې سابقه حکم منسوخ شو او د هغې په ځای بل حکم راغی. د دې واقعې سره د اسلام مخالفینو ته د پروپاګاندا اعتراضونو الزامونو یو زبردست موقع په لاس راغلی وه، او دوی هم د دې موقع نه د پوره فایدې اخیستلو کوشش کو او د اسلام او د پیغمبر علیه السلام خلاف پروپاګاندا کوله. د دې اثر په بعضې مسلمانانو باندې دا کېده چې دوی په شک او تردد کې واقع شي، او بیا دا ممکنه وه چې دوی ته خیال راته چې دا حکم بدل شي او زوړ حکم بیا نافذ شي. نو په داسې موقع کې د مخالفینو پروپاګاندا په ډېر زور او قوت کې وي، نو د انسان په زړه کې دا خبر راتله چې دا حکم چې کوم د پروپاګانډې ذریعه ګرځېدلی ده، که دا بدل شو د دې په ځای داسې حکم راشي چې د پروپاګانډې ذریعه نه جوړېږي. د انسان یو فطري او طبعي خواهش وي، نو ممکنه ده چې د بعضې مسلمانانو په زړه کې هم دا طبعي طور خواهش راغلی وي چې که چېرې دا حکم واپس زوړ حالت ته لاړ شي نو دا به ښه وي. نو الله پاک بار بار 3 ځله دا حکم راولېږه او د دې خبرې پوره اهتمام سره بیان وکړه چې بیت الله طرف ته مخ کول حکم قطعي دی، همیشه دی، د دې منسوخ کول زما اراده نشته. تاسو پوره اهتمام او استقامت او اعتماد سره په دې حکم کلک ودرېږئ. د مخالفینو د پروپاګانډو هیڅ قسم اثر ماخله او د مخالفینو د طرف نه د سخت پروپاګانډې په جواب کې د یو حکم او فیصلې تاکید او مضبوطوالی د منونکو زړونو ته تقویت او اطمینان ورکوي، او مخالفین د خپل پروپاګانډې د تاثیر او د هغې نه د فیدو حاصلولو نه ناامیده کوي. نو خدای پاک حکم وکړه چې د پروپاګانډو طرف ته توجه مه کوئ. د یوه وجه شوله چې بار بار حکم وشو. دویمه وجه دا ده فیده چې بعض عالمانو د تکرار دا وجه بیان کړی چې اولنی آیات خاص د حرم اوسیدونکو په حق کې وي، دویم آیات د جزیرة العرب د اوسیدونکو په حق کې وي، او دریم آیات د ټولي دنیا د اوسیدونکو په حق کې وي. او بعض عالمان وی چې اولنی آیات د احوال عاموالی ته اشاره کوي، دویم آیات د ځایونو عاموالی ته اشاره کوي، او دریم آیات د زمانو د عاموالی دپاره دی. یعنی په ټولو احوالو، په ټولو مکانونو، په ټولو اوقاتو کې مسجد الحرام طرف ته مخ اړوه.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. ابراہیم علیہ السلام چې دا کعبه بانیو دا هغه د دوو دعاګانو ذکر مخکې الله پاک کړی دی. آیت نمبر 120 کې د حضرت ابراہیم علیہ السلام د یوې دعا ذکرو چې یا الله خانه کعبه د خلکو د اجتماع او د عبادت ځای او د امن ځای جوړ کا مثابتا للناس و امنا. یو دا دعای کړی وه چې خدای خانه کعبه دې دې کې خار آباد کا، خانه کعبه د ټولی دنیا د خلکو د راتلو د اجتماع د عبادت ځای جوړ کا، د امن ځای جوړ کا. آیات نمبر 129 کې بل دعا ده چې یا الله زما په دې اولاد کې د دوی نه یو پیغمبر پیدا کا چې د ستا د آیاتونو تلاوت کوي، د کتاب د حکمت تعلیم ورکوي، د ظاهري باطنی ګندګونه امت پاکي. نو دا دواړه دعاګانې د ابراهیم علیہ السلام قبولی شوي دي. خانه کعبه د خلکو د اجتماعیت او د عبادت د پاره قبلت شوله او د دې ذکر الله په مخکې آیاتونو کې وکړو. په دې آیات کې الله پاک د ابراهیم علیہ السلام د دویمه دعا د قبلېدو ذکر کوي. په مسلمانانو او ابراهیم علیہ السلام په تابعدارانو باندې دا یو ثباتنه ده چې ما ستاسو د نیکه دواړه دعاګانې قبولې کړې دي. څنګه چې مې بیت الله د ټول عالم قبله وګرځوله او دې ته مې فضیلت او قبولیت عامه ورکړې دي، همدقه رنګې مې د حضرت ابراهیم علیہ السلام دویمه دعا قبوله کړه. پتاسو کې مستاسو د جنس نه پیغمبر راولېږه، هغه ته مې هم د ډېر لوی فضیلت او مقبولیات عامه ورنصیب کړې دي. مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دے کے تفسیر کے لکھی استجبنا دعاء ابراہیم فی قبول بنائه بجعله قبلة مستمرة. منگا قبول کرے دا دعا دا ابراہیم علیہ السلام پا قبل اولو دا بنا دا کعبے پا گرزولو دا دے دا قبلے ہمیشہ. کما استجبنا دعاءه لکه څرنګه چې منګه قبول کړی دا دعا ده فی بعثته هذا الرسول پر علیګلو د دې پیغمبر کې الذي هو صاحب تلك القبلة چې هغه د دې قبلې خاوند دی. کما ارسلنا فیکم رسولا لکه څرنګه چې منګ را لېګلې د پتاسو کې پیغمبر منکم ستاسو د جنسنا یتلو علیکم آیاتنا چاغلو لی پتا سبان آیاتنا زمان ویزکیکم اوغا پاکی تاسو لرا دا شرک او دا کفر دا گندگونا دا غلط و خیالات و غلط و عقیدو دا گندگونا او دا ظاہری گندگونا ویعلمکم الکتاب والحکمتا او تعلیم در کئی تاسو تا دا کتاب اللہ او دا حکمت ویعلمکم ما لم تکونو تعلمون او تعلیم در کئی تاسو تا خی تاسو تا ما اغس لم تکونو تعلمون چی تاسو پی نپوئی دے. فاذکرونی اذکرکم پس یادوے ما لرا اذکرکم زبیات کم تاسو لرا وشکرولی زما شکریہ ادا کے ولا تکفرون او زما ناشکری مکوئی. فاذکرونی پس یاد کے ما لرا ما یادوے او بل سوک ما یادوے اذکرکم زبیات کم تاسو لرا کہ کم وقت تا اللہ یادے نو اللہ پاک تا ہم یادی. حضرت عثمان یو بزرگ دی صحابی نے یادو ما بل عثمان دی اغوی زپا دے پوئے گما کہ اللہ ما یادی
چا وته داسې مو وایا داسې وای چې زه په دې پوهېږم چې زه الله یادوم وې نه هم دقسې ویمه چې زه په دې پوهېږم چې الله ما یادوي وې ته په څه پوهېږې چې الله تا یادوي وې دې آیات کې الله فرمایي چې فذکرونی ما یاد کې اذکرکم زه به تاسو یاد کم نو چې کوم وخت کې زه الله یادوم نو د الله وعده رښتینې هغه وخت کې هغه ما یادوي که نه نو زه په دې پوهېږم چې الله ما یادوي کوم وخت کې چې یادوم نو هغه وخت کې الله ما یادوي فذکرونی پس یاد کې ما لرا اذکرکم زه به یاد کم تاسو لرا پس ثوابونو کې به د الله یاد کې حکم کې الله فرشتو ته وي د لپاره دومره اجر او ثواب ولیکې دې ما یادوي واشکروا لی زما شکریہ ادا کے ولا تکفرون و ناشکری میں مکوے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين